زه وضاحت ملګرو په خیر دی. نو نظام ګل نظام صاحب تاسو ډېر په د سوشل میډیا په دې سکرین باندې لیدلې دی اورېدلې دی او مونږ په باندې فخر کوو چې د تعلق د دغه بادیزو کلی سره دی او خلک یې خوښوي. سبا دی او دغه بل ورسره خوا کې زموږ ملنګ جانان دردمن مومن صاحب دواړه افغانستان ته روانوي کور جلال آباد ته هم روان دي او مشاعرې لپاره. نو الله دې په خیر دی هلته بوځي او چې د دې خپل کلي د دې خپل علاقې د دې کوی دامان د دې عدیدو د سیمې دا نوم چې کوم دی دا روښانه کړي نور فخر دی. مونږ دې باندې فخر کوو. نو نظام ګل نظام صاحب نه شعرونه اورو تاسو ته هم وره. په تیر ساعت مزید ژوندانه په خوب کې وینم. هغه درې شعر دي. تیر ساعت په تیر ساعت مزید ژوندانه په خوب کې وینم چې پاتې د هر څه نشم هر څه په خوب کې وینم. په تیر ساعت مزید ژوندانه په خوب وینم چې پاتې د هر څه نشم هر څه په خوب کې وینم. راته ورانه پوره یو سل واړه په خوب کې وینم. راته ورانه پوره یو سل واړه په خوب کې وینم. څه ویښتې څه نیزالې څه اوده په خوب کې امال لها. راته ورانه پوره یو سل واړه په خوب کې وینم. څه ویښتې څه اوده څه ویښتې څه نیمزالې څه اوده په خوب کې وینم. او صاحبه لږ مې پوه کا چې د دې تعبیر به څه وي. صاحبه لږ مې پوه کا چې د دې تعبیر به څه وي چې غوټه نیمه شپه شي نو واده به خوب. یورانه ګلونه د سپرلي د رانه رنګ واړي ګل رنګي. ګلونه د سپرلي د رانه رنګ واړي ګل رنګي. ګلونه د سپرلي د رانه رنګ واړي ګل رنګي. دا سترګې رانه ستا د سترګو جنګ ګیډي ګیډي زلفان د رانه غواړي هواګانې. ګیډي زلفان د رانه غواړي هواګانې. نشه نشه کتل د رانه بنګ غواړي ګل رنګي. چنار ځواني د رانه غواړي چنارونه. چنار ځواني د رانه غواړي چنارونه. خوشبو دې د خولو رانه لونګ غواړي ګوبین. خولې دې د سپین مخ رانه شبنم ګلو له غواړي. خولې دې د سپین مخ رانه شبنم ګلو له غواړي. خواږه دې د اواز رانه آهنګ غواړي ګل رنګي. ډېر کولی تشبیه نه کولی بیا ډېر کوي. ایری چې نه کړي ستا په خپو کې وزرونه. ایری چې نه کړي ستا په خپو کې وزرونه. رڼا دې د سپین مخ رانه رڼا به د سپین مخ څنګه پتنګ غواړي ګل رنګي. ایری چې نه کړي ستا په خپو کې وزرونه. رڼا دې د سپین مخ څنګه پتنګ غواړي ګل رنګي. ځواني ستا په خپو کې که د خاورو سره خاورې. ځواني ستا په خپو کې ځواني ستا کوڅو کې کړه د خاورو سره خاورې. خیرونه د دیدن دې دا ملنګ غواړي ګل رنګي. او نیزې باڼه دې رانه جنګ غاز. نیزې باڼه دې رانه جنګ غاجان پړي. نیزې باڼه دې رانه جنګ غاجان غواړي. مستی د میدان د بنګړو شان غواړي ګل. مورې ستا لیدل جنت. مورې ستا لیدل جنت. تا مخ ته کتل جنت. تا خفه کول دوزخ. تا خوشحالول جنت.
تا نافرمانی دوزخ، تا حکم منل جنت، تا نه جدایی دوزخ، تا نه داریدل جنت، ستا د پوپ ازار مورې تا ته سمول جنت، ستا مخې ته یم مورې ټیټ سر ودرېدل جنت، هره خوشحالي مورې تا ته رسول جنت، یا زما خوږې مورې شان دې د کعبې مورې ستا په خدمتونو کې ګورم عمرې مورې. او برګسو شعر به ته موږ ویمه چې معروف په نه ورګمه نه ویاته ویم زړه د کوتور د زندګۍ نه زما، زړه د کوتور د زندګۍ نه زما، توبه توبه ستا د یارۍ نه زما، زړه د کوتور د زندګۍ نه زما، توبه توبه ستا د یارۍ نه زما، نوره پتا باندې خواري نه کوم، نوره پتا باندې شاعري نه کوم، نور د زلفو نه ماران نه جوړوم، د اننګو نه د سیوان نه جوړوم، نور د زلفو نه ماران نه جوړوم، د اننګو نه د سیوان نه جوړوم، د زنې خال دیم په زنه ښه دی، زه ترې نه ستوري د اسمان نه جوړوم، د زنې خال دیم په زنه ښه دی، زه ترې نه ستوري د اسمان نه جوړوم، نه دې د شونډو نه نه دې د سترګو نه جامونه جوړوم، نه دې د شونډو نه لالونه جوړوم، نه دې د خپو خورې رانجه جوړوم، نه دې د مخ نه مشالونه جوړوم، نه دې د سترګو نه جامونه جوړوم، نه دې د شونډو نه لالونه جوړوم، نه دې د خپو خورې رانجه جوړوم، نه دې د مخ نه مشالونه جوړوم، د مخ خولو ته د عنبر نه وایم، مړه بڼو ته د خنجر نه وایم، تا ته ټکور د خپل ځیګر، تا ته سپوږمۍ نه وایم، نور نه وایم، نه درته زه د سترګو تور وایم، نه درته زه د زړه ټکور وایم، په خوله مې نه راځي خوب یې وایم، نه درته زه د سترګو تور وایم، نه درته زه د زړه ټکور وایم، په خوله مې نه راځي خوب یې وایم، د یو شاعر یوه ښایسته هایکو، په خوله مې نه راځي خوب یې وایم، د یو شاعر یوه ښایسته هایکو، چې نور دې مینت زاري کولی نه شم، که دې د کوره راځي کور یې کېږده، ستا په یارۍ کې داسې داسې ډېره دوست الله وارث بن زیراتو ډېر دا افغانیتا کوشي تک مشاعره تاسو اولو شاید ګروان اورېده دا د انیلو څرنګه ومکاکا یقینا ستاسو به خوښه شوي څنګه چې زمونږ دلته خوښه شوه د دې ملګرو نو دغسې به ستاسو هم خوښه شوي د دغې چینل د دغه ملګري چې کومه خواري وکړه تاسو ته یې زمونږ دغه شعرونه ضرور رسول نو دغې چینل تاسو سبسکرایب کړئ لایک یې کړئ او دغه مشاعره وړاندې ملګرو ته ډېره ډېره مننه الله مخا د وبال لره راغلو مېلمنو ته هم بیا په دې مننه وایو دې ته مننه وایو شکریه ادا کوو چې راغو او دوی د موږ سره په دغه بندار کې برخه واخیسته الله پامان